بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء بالمتر. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنه ان رجلا سال النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاه الليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه الليل مثنى مثنى فاذا خشي احدكم الصبح صلى ركعه واحده توتر له ما قد صلى. وعن نافع ان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يسلم بين الركعه والركعتين في الوتر حتى يدخل ببعض حاجته. باب ابواب الوتر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. تذكر ما تاسو ته ویلو بیا به ما عادت چې بعض صلوات مخصوصه دي. بعض صلوات کوم یو دي مخصوص دي. حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه صلوات مخصوصه ذکر کړي. هغه کې صلات خوف هم ذکر کړي، عیدین هم پکې ذکر کړي، جمعه هم پکې ذکر کړه، نن پکې وتر ذکر کړي. وتر په لغت کې څه ته ویل کېږي؟ ضد الشفع والشفع والوتر. نو وتر او وتر دواړه ویل کېږي. وتر یو تیرو یا تیرو، وترن و وترن مصادر د ثلاثي مجردو هغه کې قیاس د تنوی ټول سماعي څه شی وایي او په اصطلاح کې هغه صلات مخصوصه دي بعد العشاء. دې نه ویلي صلات مخصوصه بعد العشاء چونکه هم وتر دي. بلې د بعض علماء یو رکعت دي او بلې د بعض علماء درې دي. نو په دې نسبت باندې دلته کې هغه د مناسبت باب ما جاء في خو دې کې یو څه اختلاف دی مولانا. دلته یو لیکل کوم د رسول روان تبارک چې حکم د وتر وسه دی. هغه درې او یو کې رسول خبر روان ورود د وتر کې رسول خبر روان. دلته یو اختلاف دی چې وتر حکم څه دی. باندې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیه واجب او باندې د ائمه ثلاثه او د صاحبین مرسل مرګري دي مسنون دي. ائمه ثلاثه او صاحبین مسنون ورته دي. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیه واجب ورته. اوس به دلایل ولري. زمون د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیه لومبي دلیل د حدیث د حضرت بریده اسلمی رضی الله عنه ترمذی کې بدل تراشي یو شمیر حدیث د حضرت بریده اسلمی رضی الله عنه ترمذی کې براشي الفاظ سری محمود خان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوتر حق ومن لم يوتر فليس منه. الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا. دغه اذا حق اطلاق کله کله په مسنوناتو کې علماء رسو جمله ته وګوره کوم حق راځي کوم سره وعید راځي. دواړه چې یو ځای کې وجوب دي. فمن لم يوتر چا چې وتر ونکړه لفظ مضارع داخل کې معنا د ماضي منفي ورته نو فليس منا وعید راځي. نو وعید په گناه کبیره نو گناه کبیره به کله شي چې ترک د واجب شي. ترک د مسنون گناه کبیره نه ده. نو دواړه چې یو ځای کې حق ليس منا علما دلیل حدیث د حضرت بریده اسلمی رضی الله عنه په ترمذی کې الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا دا یو شی. دویم حدیث د حضرت حذیفه رضی الله عنه دی. هغه څه دی هغه په ډیرو کتابونو کې ترمذی کې دی او په نورو کې دی. ان الله امدکم بالصلاه هي خير لكم من حمر النعم وفي رواية إن الله زادكم. من يودا إن الله أمدكم وفي رواية إن الله زادكم بالصلاة يوم هي خير لكم كتابنا بهتر دي تسرو صابونا إذا قدم صفات موصوف تلك سرو خان دي مراد دي دا پر عرب
صحابو کې ډېر قیمتي مال ان الله امدکم بالصلاه وفي روايه زادكم بالصلاه هي خير لكم من حمل النعم الا وهي الوتر وبدأ کې وهي الوتر یو روایت کې وهي الوتر دي الا وهي الوتر اوس استدلال د کوم نه راوځي ان الله امدکم زائد جنس د مزید نه الګ استاسو په دوره کې یو طالب زیات شو نو د فنونو به کړه دورې وي زائد قانون دا دی د جنس د مزید لري نو مزید لري پنځه منځونه دي فرض دا فرض نو سوال یو وکړه دې د فرضیت معلوم شو بالکل واجب فرض عملی دي کړه ودلته کې نو ته واجب په بل بنیاد دی چې ثبوت یې په خبره باندې بشک خبر واحد مفید د وجوب دی د درجه د وجوب ده یعنی دې نو فرضیت معلومه دا زمات به دی درې ملکا په مستند بازار کې درې په مستند بازار کې او راوی حضرت علی رضی الله عنه دی الوتر حق وقتنا راوی عبدالله بن مسعود ومستند بازار کې راوی عبدالله ابن مسعود دی الفاظ سری الوتر واجب على كل مسلم الوتر واجب قال النبي صلى الله عليه وسلم وسرره قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الوتر واجب على كل مسلم وفي رواية أغلى عليه الوتر حق واجب الوتر واجب على كل مسلم وقبل رواية الوتر حق واجب على كل مسلم هذا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه روايته وقم مستند بازار كده او پر روایت مولانا سے تاسو پر ترمذی کی موے ترمذی کی براشی ده تلاته چه بنری تو ترمذی کی دغه کی سدی من نام عن وتره وتر نو دشو نفل يصلي اذا اصبح من نام عن وتره شبع فليصلي إذا ذكر فليصلي أوديك إذا أصبح من نام عن وتره فليصلي إذا أصبح صباح داخل جو نؤوديك مولانا صاحب دا زما دلائل دا وجوب دلائل خداوی دلائل او جواب باندې په ترمذی کې د حضرت علی روایت فترمذی کې د حضرت علی روایت الفاظ علی خان او غیر مرفوع دي ذکر لسته به یو ټکی راغلی الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبه الوتر ليس بحتم فرض نری كصلاتكم المكتوبه ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن حديث كلها كانوا قد يقول لك يدري دليل دي كذا ممكن الوتر ليس بحتم تيسرا واجب لي كصلاتكم المكتوبه ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال الوتر حق على كل مسلم وسراشا نغيب يقول زي دارون بي خدا حضرت علي قول دي ليس بحتم كصلاتكم المكتوبه هذا پر اجتهاد تسنه معلوم کو تسنه هماویل کی رای دراوی حجت نوی سچی ہے حجت بھی روایت ندید سن نقبل اتحاد کی ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر بھی جی پیغمبر ہوئے واجب نشو اور پیغمبر سے بھی نہیں پایا
الوتر حق على كل مسلم. اي مولانا سيدي دا جملة ده الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبة. ده قول دي، ده قول ممكن اعتبار نوع موقوف دي، ده أحاديث مرفوعة ومقابلة كي شمالة المرفوع رواية. ولكن سن رسول الله ده دخل اجتهاد دي ممكن اعتبار نوع قبل دي وي پیغمبر وی دي سنت وي. انا کا پیغمبر پورے شاید وی دي سنت اس الفاظ تو گورا الفاظ تجري الوتر حق. البيغمبر مبارك قول تقول ما تغيير وجوب معلومي نلاول خدا ليس بحتم ده قول سنن ده قول اور ده اجتهاد تسري انه اجتهاد صحابي ده احاديث مرفوعه كما مخي امدكم وغيره او ده حديث دي كما الفاظ وي. ولكن سوي الوتر حق على كل مسلم. ده ما دليل مرفوع او بیا جواب بتخبل یو کما تر درې موجود نه دلیل دا مطلب دی چې د فرض په شان نه دي. بالکل فرض له مستقل وقت دی، له مستقل وقت نشته. فرض دا واجب ليس كحد منهم وای. فرض دا واجب، فرض له مستقل وقت دی لا نشته. فرض له مستقل اذان او اقامت دی لا نشته. فرض له مستقل امامت دی لا نشته. او زمان او سن دا نه دي چې مسنون دي، سن ثابت په سنت دي. دا حق دي په بیا وای ثابت په سنت دي. او مولانا ابن الهمام سوي ډیره خپل خبره کوي او الوتر واجب اعتقادا. اعتقادا واجب دي څه مطلب چې منکر کافر نه دي، دا واجب منکر. وفرض عملا ابن الهمام الوتر واجب اعتقادا وفرض عملا وثابت وسنة ثبوتا. څنګه ولکه الوتر اعتقادا يعني منکر د فرض کافر دي، منکر کافر نه دي. وفرض عملا عملي طور فرض دي د فرض واجب یو عمل دوه تاریخ ناسه دوه ګناه کبیره. وسنة ثبوتا ثبوت بسنتو وګوره د به یو باندې باندې توفیق د روایت ورته چې کوم د سنتو ویلې د معنی څه مطلب دی چې ثبوت یې چا سره دی. نو یا خو په موږ د علي صاحب خپل اجتهاد ناخلو مرفوع قول به اجتهاد او یا سبا ویما شابه سي چې دلته کې د علي خبره ټیک ده کنه فرض نه دی کنه او بل سنت دا چې ثبوت په سنت دی. دا د دوی یو دلیل زمان جواب. د دوی بل دلیل هغه 5 صلوات في اليوم والليله. عربي هل علي غيرهن؟ قال لا الا ان تطوع. یا دې ما به نور تفصیل به تر دي دا تفصیل ما خپل دلایل درته او د دې څه جواب کومه یا دا محمول په ما قبل د وجوب د وته دلیل ذالک ان الله امدکم معلومیږي دا چې یو وخت کې نور رستو زیات شوی ان الله زادکم دلیل دا چې یو وخت کې زیات نو بیا زیات شو امدکم او زادکم امدکم او زادکم دا دلیل دی. نو یو محمول چې په ما قبل د وجوب د وته دویم دلیل سره چې بالکل ما د طویل التمدا د جواب دی البته कि चूंकि मुस्तकिल वक़्त न लरी अज़ान न लरी इक़ामत न लरी जमाअत न लरी ताबे द सलातुल इशा दी नو ځکه د عشاء په منځ کې داخل او د امام ابو حنیفه دا باندې چې کوم قسم د تکړه او تاسو یې هاي ویږي یا هو د زوم نه وی پینځه ویش میرا فجر ظهر عصر مغرب عشاء وتر ويسوشو ويبينزا بیا ویشمیر چې شمیر ويسوشو ويبينزا ويته بیا شمیر چې بیا شمیر ويسوشو ويبينزا بیا ترا تحت کتابه ويته په خطو کتابت نه کوي. اصل کې رسول امام ابو حنیفه مقصد سو کې تفصیل کې خو به شمارو او اجمال کې نشمارو تابع د صلات العشاء دی وجه ما ویلو چې دا مسعودان خراب شو
اگر چې ویتر سم کړی دي چې اعاده د مسعودت د موږ کوي ویتر باندې سره خیو بل قول دی مولانا صاحب رسول الله مبارک فرمایي وفيه لفظ لوجه وقت دې شو خشيت ان تكتب عليكم الوتر دا هغه حدیث دی مولانا صاحب ډېر تفصیلي دی بخاری مسلم ټولو کې راځي ماته ګورم چې رسول الله مبارک یو شپه په اعتکاف نه بار راووت او صحابو ته تهجد په جمع کړی دي وایي ته تیار دي صحابو قالو وي حضور پاک پیغام ته تهجد په جمع په بل شي خلک نو په دوی مشوره وکړه نو هغه خلکو نور خلکو ته ویل په طریق مشوره جمعه ته خلکو راغله نو په سرورو مشوره ونه نو صاحب صحابو ته وی ویستا ما لقد ما پولیستا ما ته پته یې تاسو راغلي وزه د معتکف نه کارونه وته چې خشیت ان تكتب عليكم الوتر او په بل روایت کې چې والدانه دي په بل کې راځي چې خشیت ان تكتب عليكم بل کې راځي خشیت ان تكتب عليكم صلاه الليل نو هلته کې چې خشیت ان تكتب عليكم الوتر دي الوتر نه مراد صلاه الليل دی اور راشي ترمذي بخبل وای په ترمذي کې اذا وتر اسلام صلاه الليل مع الوتر کې دا وتر اسلام صلاه الليل مع الوتر دي حدیث کې دا راشي کې ته وای عائشه بي فرمایي قالت يوتر بأربع بست وثلاث يوتر ست وثلاث بأربع وثلاث تاسري بلکې قال زبير يوتر بأربع وثلاث وست وثلاث وثمانية وثلاث دلته يوتر زمانہ کې ده اور صلاة الليل مع الوتر مراد الوتر اطلاق څه قال يوتر بأربع وثلاث يوتر بثلاث تبعين ولا اور صلاة الليل وست وثلاث وثمانية وثلاث نو د وتر اطلاق ترمذي په خپل په عبارت کې راته وایي چې د مراد د وتر نه وتر مخصوصه لري صلاه الليل مع الوتر مراد نو خشيت ان تكتب عليكم الوتر یوانه وتر په جمع نه دي کړی ورته تهجد یې کړی نو د وتر نه مراد څه شی دی صلاه الليل مع الوتر خلاص مجموعه او مولانا صاحب یو بل سینم دی ادا ثلاث كتب علي ولم تكتب عليكم ثلاث كتب علي ولم تكتب عليكم دري فما فرض دي فتاة فرض نري الوتر والأضحى والضحى تبوي الوتر والأضحى والحياء أول والضحى كده معلل جواب ردينا مكما إذا محمول لفدي في وقت بيغمبر واجب وبمنو واجب لا أما تكون سلبيا بمنو واجب ودا جواب جواب دی کمزوري نه دی او بل جواب دی بل و یو وخت په پیغمبر مبارک واجب نو اما تکم د معلومه کوم واجب لیکن دا معلل پدې دی دې کې الحاري هي واجب په پیغمبر واجب نه او بل ارکان صلات الاضحى نو بیا یو واجب په پیغمبر او بل څه کې دی ضحى صلات الضحى په پیغمبر باندې واجب أو كلا كلا بل عائشة صديقة ما رأيته يصلي الضحى ما في غمر صلاة الضحى نريدنا خلاص أشبه هذا ما دلائل لا دلائل أو دارين الجواب شو لذلك نوصله لي ابن عمر إن رجل يصلي سؤال بعد صلاة الليل فقال رسول الله صلاة الليل مسنا ما هو قاعد يكذب ليك يوم الركوع ولذا أي موصلة سو بتر يوم والا قوري شيء بيو سلام سبب يوم ركعتم قوري شيء بيو تسليم درين قوري شيء بيو تسليم شيء موي مايا ميزان قوري شيء بيو تسليم مايا هو نتياتنا صلاة الليل مسنا دول فإذا خشي أحدكم الصبح او یو سړی یریږي د سبانه باندې راخېږي نو بیا به څه کومه صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى ندير لنا معلوميږي أي مسألة صح چې یو رکعت ځان مستقل دی
او زما دلیل فزیلعی کې او کستاسو یې ما د زیلعی حواله درکړې او مضبوط سره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البتيراء نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البتيراء البتيراء ستوي أن تصلي ركعة توتر بها أن تصلي ركعة توتر بها هغه روایت دی مثلا او کتوی چې نه درې اوی سوی وی درې پیغمبر کړي خو په دعا او تسلیمات درې کړي خو په څو اوی کې درې قائل دي په دعا او تسلیمات نو حاشیه کې دا غینا عائشه روایت شته په نسائی حواله ده وګورئ ما دا په یاد وی په حاشیه کې شته كان رسول الله يوتر بسلام لا يسلم إلا في آخرهن لا يسلم إلا في آخرهن هذا ما بدل بلا ما مصبرة بخاري کے براشي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بأربع وثلاث وست وثلاث وأربعة وثلاث ثلاثة كذو تويو تو يقدروا تبي بلنا فرمایا مو دیر شيدي تبريدي کی براشي کہ رسول الله فاصل مبارك يوتر بثلاث يقرأ بالأولى بسبح اسم ربك الأعلى وبالثانية بقل يا أيها الكافرون وبالثالثة بقل هو الله أحد نجي ثالثة وي مدادرين بجدا سلام كداغي جزء وي او يوتر بالثلاث نوالي متبادر دري بيور سلام دي كبدو دي دا ما بلد ايه بلي موعد بلا موعد بل عائشة دي روايات البخاري كرادي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي أربعا بخاري كرادي فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن طولهن وحسنهن ثم يصلي ثلاثا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي أربعا فلا تسأل عن طولهن وحسنهن ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي ثلاثا ما دنه او د دې څه جواب کوم رکعتن د دې دا مطلب نه نه عن البتيراء د دې مطلب دا چې دا یو رکعت د مخکې شفع جزء تطبیق قبل غیر روایات سره او قرینه پیدا د دې لکه صلی رکعت واحده سوتر له ما قد صلى لا یو رکعت ما قد صلى لروي ترکی نو ما صلى وکړه وی ترکی چې ځان دې کداغي جوړي او ځان دې بیا باندې وته دا ځان دې جوړي دا په قرینه شو وقد دعوانا ان ابن كان يسلم مولانا سيدنا د خپل رضا د يسلم سلام یې ګرځاو فبين الركعة والركعتين في البيت حتى يأمر ببعض حاجته لا رد عبد الله بن عمر فالاجتهاد يوترون دا معنى أغني يصلى ركعة واحدة مستقل يوم اجتهاد الصحابي الذي ضمن أحاديث مقابل کے حجت دے اور مولانا محشدی لکلی دی مالا تقیاد ہوئے خود مستدرک کا حاکم حوالہ دو گورو تھا أن ابن عمر كان يسلم في الركعتين فقال عمر سوي وكان أفقه تجويد زياد فقيره وكان ينهض في الثانية بالتكبير لا نعلم كذا زيادة او تاریخ ولی مولانا دفع بچاک کے حوالہ دا حاکم کو مستدرک مانا توی کنا حسن بدل تجوي ابن عمر يسلم فقال أبي عمر كان أفقه منه وكان ينهض في الثانية بالتكبير انتهى. قال الطحاوي حدثنا محمد بن عبد الله بن جبار المرادي قال حدثنا خالد بن بدر الأيلي قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي زياد عن أبيه عن الفقهاء السبعة وهو سبعة المدينة السمرة دول سعيد بن مسيب هو ابن الزبير او د دې فقهاء مراسل پر حجت دي هغه کتي جبر اسکنا قاسم ابن محمد بن ابي بکر
او ابو بكر بن عبد الرحمن خارجي بن زيد عبيد الله بن عبد سليمان بن يسار في مشيخة سواهم يرفقه فقال مما وعيت عنهم وجمات يذكرني خالد ابن عبد الرحمن بن ابي زياد وي دبلانا نقل في ابو زياد ابو زياد وجمات يذكر ان مثل صلاه لا يسلم الا في اخرهن بيش وكذا لو كنت التاويل ملكه اكاجي ده روايات ده وجنه ودما توتر ما صلى لا وجنه لو صار بس يجا وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن قريب أن ابن عباس رضي الله عنهما وعنه أخبره أنه بات عند ميمونة رضي الله عنها وهي خالته فالصجعت في عرض الوسادة ما والجماعة بيرجع وسادة بالغ تموي او وسادة طولة تموي دولا الاحتجاج وسجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها فنام حتى الضحى هذا وسادة وسادة بالغ نور والا او حضور پاک او ما د بالغ غلطي طرف سره عارض هغه سر کې خود په مداس او کتولوي نو ابي او قور والا دواړه په طول کې شوزه او ته په عرض کې شوما شابه أو قريبا منه فاستيقظ يمسح النعم عن وجهه ثم قرأ 10 آيات من آل عمران ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شق معلقة فتوضأ فأحسن الوضوء ثم قام يصلي فسمعت مثله وقمت إلى جنبه ووضع يده على رأسي وأخذ بأذني يفتحها ثم صلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أوتر ثم سجد حتى جاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين ثم خرج فصلى الصبح وبه قال jadi masalah wala ابن عباس ولا مسائل من الاستديو شابه وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني عبد الله بن ربيع قال اخبرني عمرو بن الحارث الحارثي ان عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن ابيه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فاذا اردت ان تصلي فابدا على كعبه توتر لك ما صليت قال القاسم وراينا اناسا ادركنا يوتر ما صليت على كده بخينا جزء شابه وان كنا النواسع وارجو وقال الذي خلق قاسم بن محمد بن ابي بكر وي إن أدركنا يوترون بثلاث وربما يوترون بواحدة نوي بثلاث وإن كل لواسع وأرجو أن لا يكون بشيء بأس ولي عملية ورقة بثلاثة ولدني أو اجتهاد كده توترون أركع ركعة نكون كده فرقع ركعة نيوتي ما يوتي دوا واسطة لكن ما بيجي ده اجتهاد برابر نلي لكن توتروا ما صلى لو بعد الثلاثة وصل موافقة فري حضرت عمر ابن الهمام يو وسند صحيح بعد حضرت عمر يو وصار نقل كده ورقه دوالة بلا کی وسعت وی بیا بداسي ولوا ابن الهمام باب د وترو کی کوکورا وسند صحيح عمر اثر نقل کړی او غسدي ان عمر راى رجلا اوتر بواحده إن عمر رأى رجلا أوتر بواحدة إن عمر رأى رجلا أوتر بواحدة فقال ما هذه المديرة ما هذه المديرة لتشفعنها أو لأؤدبنك واسع ذولي ما هذه المديرة فقال ما هذه المديرة لتشفعنها يا لتشفعنها دورة بلشيء لتشفعنها جريها أو لأؤدبنك برابرون بالدبن تجدون واسع ذولي وليها ابن الهمام بالسند صحيح هل كليدي فتح القدير كي ذوق الفتح وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عروه ان عائشه رضي الله عنها وعنه اخبرته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعه يا مولا سلكا كله ديان لسم کړي کله پیندل لسم کړي کله ول لسم عموما بعض علماء تثبيت کوي بعض وی عموما به التودري يقول التودري يقول کله امام کړي دي کله جاتم دیار نس پیندل ول بعض وینا وی رسول الله مبارک عام تهجد مع الوتر دا يقول کله دا سکړي دي چې د وتر نه پسې 2 رکعات جالسان کړي نو چا هغه شمیرلې دي پکې
او چا نه چې څوک نشماري یولې دا چې څوک شمیري سوچو یاد ده او کله به داسې کول پیغمبر مبارک چې دوه به خفیف لومبې وکړل بیا به شروع کړه نو چا هغه دوه خفیف پکې شمیرلې دي که چا نه دي شمیرلې چې شماري نو 1500 سوچو دا 1400 سوچو او دوه رکعاته سنت د فجر ابي مسر نږدې کړو د فجر نه پس نو چا مستقل مونږ نه دي شمیرلې چا شمیرلې سوچو ولا دا یو تعویل دی یو تعویل دی او کلی مال تاړو دې خبره وکړه ورپسې شه كانت تلك صلاة وتعني بالذي فيسجد السجد من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يضع رأسه 11 دې مناسبت ده باب ذکر یو له سوګي وتر شامل دی باب ما جاء في الوتر شابه ويركع ركعتين قبل صلاة الفجر ثم يسجد على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للصلاة باب ساعات الوتر قال أبو هريرة وتر ټول شپه کولش خدا عشاء نفس نو کله چې بدن اعتمادي کې پاسې دې شمه واخر شپه بهتر او که اعتماد دي بیا باول شپه دي شابه دې قال أبو هريرة رضي الله عنه وصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل النوم او دې ولې وي دبا حدیث یا دا ټول اورد اخر شپه کې پاسې دې ورپسې وبه قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا انس بن سيرين قال قلت لابن عمر رضي الله عنهما وعنه محمد بن فضل السدوسي خار ورپسې فرأيت ركعتين قبل صلاة الغداة أوتي أذان بأذنين قال حماد بن أيوب حاضر کې په تفصیل درته ویا وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال او دا ټول ته به تاسو ټول چې اقامت به وګورئ کې ودان اقامت مراد دي يعني دا به ډېر مختصر کول بسرعه شابه قال حدثنا الأعمش قال حدثني مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت كل الذي أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته إلى السحر باب إيقاظ النبي صلى الله عليه وسلم مخکې شابه سهار ورځ سهار خطونه مخکې باب إيقاظ النبي صلى الله عليه وسلم أهله دا سنت وي نو بیا ولې داسې کې تهجد له اهل نه پاسې یو دی له پاسې وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني ابي عن عائشه رضي الله عنها وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وعلى راقده معترضه على فراشه فاذا اراد ان يوتر ايقظني او اوترت باب ليعجل اخر صلاته وقد اتفاق كده مستحب دي ها وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا اخر صلاتكم بالليل وترا باب الوتر على الدابة وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي بكر بن عمر بن عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعن سعيد بن يسار انه قال كنت اسير مع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما بطريق مكة فقال سعيد فلما خشيت الصبح نزلت فاوترت ثم لحقته فقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما اين كنت فقلت خشيت الصبح فنزلت فاوترت فقال عبد الله رضي الله عنه اليس لك في رسول الله صلى الله عليه وسلم حسنة فقلت بلى والله قال فان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر على البعير باب البعير قدنا يوتر على البعير دا وی دلیل دی دا سوال وکړي په حقوق چې کوي نو نفل دي کنه سنت دي کفاره به نو بیا واجب به نو په نه کول دې یو دا چې دې قسمه روایت مال شوبه پیدا واجب وته دا نه وکنه هغه د څه ویلي او دریم دا دلته وی کان یوتر على البعير کړه حاشیه دیو د فتوحاوی حواله در کوم او حاجه کده ته مچیات بلی شي وروى الطحاوي باسناد صحيح عن ابن عمر انه كان يصلي على راحلته ويوتر بالارض ويزعم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك كان يفعل او ما جرتكم دلائل وان بعض دلائل بدبر حاشيه استها بعض دلائل بدبر حاشيه کې کله ما دې شي ودا غنه نوٹ کړیا باب الوتر في السفر وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جويرة بن اسماء عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر على راحلته حيث توجهت به يومي ايماء صلاه الليل الا الفرائض ويوم ابن عمر دې بلنه او طحاوي کې ابن عمر رضی الله عنه او یا په جواب مې وکړ چې کله په روزه د وجه نه فرض په سفر خدای تر په سفر دې باندې شوبه پیدا کړل کده په واجب ما شابه دې مراد اختلاف دي امام ترمذی بخاری مختصر ته ترمذی مفصل زمون ته تفصیل کوم د اجماع ورو اوترا شمالانا سیوا ویتر چې دي دا قنوت فل ویتر زمون پولیس پټول کړي او دا امام مالک پولیس پر رمضان کې دی فقط
او د شافعي او د احمد په اخیر د رمضان کې دي سموي هو یې مثلا نو په دې باندې قنوت فی الوتر یا قنوت نازله نه قنوت فی الوتر په ټول کال کې دي بلی د مالک رمضان کې دي فقط او د احمد او د شافعي په دې باندې په اخیر د رمضان دا ما د راي سری اور اسه تاسو نن تاسو ویتر ټول کال کې د سوق په واجب وي د سوق سنت وي ټول کال کې زما هغه دلایل چې کوم نه قانون به ویتري یا یقنط فی وتره یا کان یقنط فی وتره تقدم دلایل ډېر شی دي دومره دي چې پانه په پیډا کې عمره ته اجمالا دوه ټکي وي دلایل دي او بخاری مسلم ټول صحاحو کې دا باب راځي یو راوی وي کان یقنط فی وتره په دې ټول کال کې نو قنوت بل ځای کې راځي انا فی وتره بل ځای کې راځي یقنط فی وتره ماشاء الله دا ټول زموږ دلایل او دوی دلایل راشي هغه جواب او کلی جواب وکم صالح الموالي مسدد ابن مسرات شابه وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن محمد بن سيرين قال سئل انس بن مالك رضي الله عنه قد اعتنت النبي صلى الله عليه وسلم في الصبح قال نعم دا دلیل دا ویترو ذکر دا قلوت نازله نازله قال نعم قيل او كانت قبل الركوع قال بعد الركوع يسيرا تتركون قبل الذكر قال بعد الركوع دي وذا قلوت نازله دا مخنا بعد الركوع او يسيرا کته چې دې معلومي کې دا چې یو میاشتې ویلې دي نو هغه قلوت د صدا قلوت د فجر دې کې کوم اختلاف هغه پوهیږي کنه دا قلوت نازله دي هغه موږ وایو چې یو میاشتې کې مې او دا بعد الركوع دي نو بل اختلاف دی چې قنوت د وتر قبل الركوع بعد الركوع پای مسله سوي بعد الركوع امام صاحب سوي او دا مالک یو قول ولې مخسره اغي داوي دا وګورو تا خدای ته وګورو دا قنوت دې نه دي دا موږ عمل دا په صبح قرينا دا څه پسې وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم قال سألت انس بن مالك رضي الله عنه عن القنوت فقال قد كان القنوت كنت قبل الركوع او بعده قال قبله دا قال ما ادري القنوت قبل الركوع قال قبله لو كم قنوت مراد روايه قنوت دا قال فان فلانا اخبر ان كان انك قلت بعد الركوع حضور ده سؤال قال كذا دروغي ویلي انما قنات رسم بعد الركوع شهرا بعد الركوع قنوت نازله يوم يشتو ففجر كيو وراه كان بعث قوما يقالهم القراء تقريبا ذها 70 رجلا الى قوم المشركين ياتي كنا بالمعونه ولا دون اولئك اغم مشركين درجه قريش ولا مكي ولا وكان بينهم وبينهم حمد فقندهم شهرا يدعو عليهم ما يوم يشتي اخيرا يدعون ما لنيجي قنوت نازله او دوکه وسره کړو هغه قوم فوجي قنوت نازله دي نو هغه بعد الركوع صرف يوم يشتي پتہ لګي چې عام قنوت قبل الركوع دي دا دمون صریح دلیل شو او بل په ابن ماجه کې د ابي ابن كعب ابن ماجه کې رسل د ابي ابن كعب رضی الله عنه دا د حاشیه کې د مولد حاشیه کې نشتا هغه کې څه دي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم یوتر فیقنط قبل الركوع یاد لرئ اور رسو پکې د ابن مسعود ما د طبيعه مدامت پکې شتا او مصنف د ابن ابي شيبه کې دي ابن مسعود او اصحاب كانوا يقنطون بالوتر قبل الركوع دا تفسير وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا بعد الركوع هغه سره د خیرو هغه سره د صبا ذکر دي هغه سره د شهرت ذکر دي هم محمول او قنوت نازله فالبسيشا زائدة عن التيمي عن ابي مجلس عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وعلى رعد وبقوانا وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يدعو على ذهن نامياس دي دا قنوت نازله دي قال اخبرنا خالد بن ابي قلابه عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان القنوت في المغرب والفجر ما بين الى مغرب او فجر کې او منتهي فجر تشو نو دا منسوخ شو بیا او وسم کولې د فقهاوی او مسلمانانو سخت ډېر وي دې وسم پټولو کې ویل شي دا براعت اختتام څه شي شو هغه يدعو عليهم يدعو خيرات هلاکت ده کنه نو دې سره اختتام راځي نو اختتام
دا کتاب ته اشاره شو برات اختتام د انسان ته اشاره شو ابواب الاستسقاء طلب د سقي یا طلب د سقيا بلوغت طلب د سقي یا طلب د سقيا او په اصطلاح کې څه ته وایي طلب المطر بكيفية مخصوصة عند شدة الحاجة إليه طلب المطر شابسين طلب المطر بكيفية مخصوصة عند شدة الحاجة إليه مطر طلب دول وكيفية مخصوصة تفوق حاجة وتلاشي طلب المطر بكيفية مخصوصة عند شدة الحاجة إليه ويجب خبر ومناسبة معنى لغوي اصطلاحي واضحة خود براشو مناسب ده په کوي استسقاء چې رسول الله مبارک درې طریقو باندې کړی یو دا چې د مانځه نه پسې په جمعه کې کومې په خطبه کې استسقاء کړی دا یو قسم خدا دې ته یو په پالي دا خدا دې چې سړی د مانځه نه پسې هغه دوه کې خدای پاره دا خو دې وپاسه و یو یې د جمعې په خطبه کې سوال کړی دی یو دا ویم دا چې د کلی نه بار دی بیا چې د کلی نه بار وته دی نو بیا رسول الله مبارک په کیفیت یو دا چې مونږ دې نه لري کړی او صرف دعا وکړه او دویم دا چې مونږ دې کړی دی او دعا وکړه سوچ د کیفیت ته جوړه هغه په دې واسم د جمعې په خطبه کې دعا کول ډېر شو را روانه او دیم بار وته دي په بار پوتې دي اے مواهب اللدنیه کې دي چې رسول الله مبارک بار پوتې دي صرف یو زله مسکړې دی او باقي مندري کړي صرف یو زله مسکړې او په باقي کیفیتو کې منظر نه دي کړي وزل د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ او د ائمه ثلاثه او د صاحبینو میانس کې وي اختلاف ائمه ثلاثه او صاحبینو کې په استثناء کې منځونه موقته و امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې نه نفل دې که څوک کوي منځونه موقته نه دي نو زموږ فقهاو یو قول نقل کړی دی چې د خلکو داسې د اسمان په سبجت کړي هغه امام محمد سے وی ليس عند ابي حنيفه في الاستسقاء صلاه ليس في الاستسقاء صلاه نو سے وګوره کدا ذکر دي کنه دا حدیث وګوره دا حدیث کړی دی کنه ګوره چې موږ د دواوی کې امام سے په حدیث نه کوي او تاسو وایي کوي الله امام ابو حنیفه وایي مذهب وګوره دا یو روایت وګوره هغه د استسقاء صلاه منکر نه ليس في الاستسقاء صلاة مسنونة مؤكدة ولي ذكر رسول الله مبارك تو شپږ کرات او دي او څوک زیات کم وي یو کرات کې مسکړه دي باقي کې نه لیکلي بخاری کې راځي نو چې هر کله صرف یو دلې پټې کړې دي او به نه لیکلي نو که صورت مؤکد وي نو بیا به په هر ځل رسول الله مبارک په استسقاء کې مسکړه وي زوج ورپسې شلګي خبرې پکې روانې دي په دلایل د تدویم نوې پیښ باب الاستسقاء وخروج النبي صلى الله عليه وسلم بالاستسقاء وفي قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد الله بن ابي بكر عن قال بن تميم عن عمه رضي الله عنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي وحول رداءه طلب د سقي کو او حول رداءه صدره واخ دغه مسته چې کومس پکې وي نو ذکر وحمقارا او کته ویل کا عدم ذکر خدای ته ذکر العدم ني عدم ذکر خدای ته ذکر نه دي شي سکوت راځي او ذکر العدم دا ښکار نه دي ټول کلمه کې استنفاذ ما ویلو چې مع عدم ذکر په معرض د بیان کې یو شی بیان نه یو ذکرونه کې د دې تلفظ دی دلته بیان یې کوي دا ټول تحویل د رضا ذکر کوي او دا خارجه وي چې بارې کړي او دا یستسقي طلب د سقیا یې کو نو لازمن به بیا د ذکر کړي په معرض د بیان کې عدم ذکر دلیل د منع وي
دليل النفي ذكر العدم بها وحديث سمع المشروع خروج إذا لبان هو له دویم سو طلب د سوقیان لانا مسوالو کې او دریم تحویل د رضا صادر باواله اے مناسب دا صادر چې کړه څنګه باندې نو میقات والا صاحب د میقات ولادي تاری لیکلي دي هغه یو دغه راوړل دي یو کیفیت یې خود دي وی په داسې طریقه به وانه ظاهر باطن شي او باطن نه اشعه علماء شیخ عبد الحق دهلوی لیکلي په داسې طریقه به وانه چې ظاهر باطن شي او باطن ظاهر شي او خي قص یو قص خي شي او اسفل اعلى شي او اعلى اسفل شي شو درې کیفیت ظاهر د صادر چې کوم دنه دی په بار شو چې کوم بار دی دنه وشي چې کوم لاندې دی پورته بشي پورته بلاندې شي چې کوم خیر دی قص بشي قص شي نو بیا طریقه کوله طریقه څه ده وي په دې خلاص با قص طرف لاندې ونیسي شاته په خلاص با قص طرف لاندې ونیسي او په قص لاس با خي طرف لاندې ونیسي نو شاته به واړې نو بل به وګو طرف نو چې په خي طرف دی په خلاص دی قص ونیو او لاندې نو هغه کم فراشي هغه قص په خي طرف شي او برابر شي ویږي او چې په قص لاس دی خي لاندې ونیو او راځي کو نو هغه خي په قص طرف شي او برابر شي دا بالکل کېږي ظاهر باندې نه جوړ دا څنګه جوړيږي او چې په یو لاس کې یو سړی صرف په یو ګوته کې په سبا دی زه به چاله مخې په یو ګوته کېږي ادا کدا دا قص په خلاص باندې قص طرف وړي خلاص وړي ځا قص طرف نو چې قص نیولې و او یې ګوته کې وځي واړي ګوته کې وځي کې واړي نو ظاهر باطن ظاهر شو کنه او خدای اکبر کا چې په خلاص لاندې د قص طرف ونیسي او په دې ګوته کې څه کې واړي یو ځل به واړي یو ځل نو ظاهر باطن شو باطن ظاهر شو او چې د تیرا ورې نو خې قص شو قص خې شو لاندې باطن هغه چې کومه طریقه خوري د پتوړ اب بالکل نه کې ما چیلنج ورکړې په دې ان کې بالکل نه کې نو زه بدوي ما ته بلاته به رسول الله مبارک آیات بالله دا چې په کوم دا کبړې وې کو بس تحویل درې دا دې دا وای ظاهر باطن او باطن ظاهر کړي یا دا څه وکوا چې قص کو بس یو کیفیت او کم کافی ده او دې کې اشاره څه لري خراب ته چې خدای پاک ما دا صدر واړو خدای قحط دې تمرا باندې دا حالت واړې او دې قحط سالینه فرق سالینه په تمرا کافی دي روح پس اشاره باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اجعل سنين كسنين ما شاء الله امام بخاری دی به انسان دی کله دې ازدادم ذکر کوي کنه غرض یې سره غرض یې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله د باران د منع دعا کړی دا یعنی استسقاء خو بکې او کله د کافرانو ته چې خیره کې دعوت او کړی نه خطرناک کینه کړی نو د دې د باران اهمیت معلومیږي مناسبت یې څه جوړه شابه علی شاو طرفو بیزادیا نو چې کافر نه د باران کې نو باران سخت غضب شو نو معلومیږي دا چې باران د الله رحمت دی وی غواړه د مناسبت شو شابه دی وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن عن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريرة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا رفع راسه من الركعة الاخرة يقول اللهم انجع عياشا وردا هغه چې قنوت دی خدا نازله دی ګوره خیره ده پکې ها عياش بن ابي ربيعة اللهم انجل سلامة بن هشام اللهم انجل الوليد بن الوليد اللهم انجل المستضعفين من المؤمنين اللهم اشتد وطأتك على اول کوم چې کېره شي خراب شي
إن الله عذاب مرادها. اللهم اجعلنا سنين كسنين يوسف وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال غفار غفر الله لها وأسلم وسلمها الله. قال ابن أبي زناد عن أبيه هذا كله في الصبح. هذا سباكري قلت نازل ها. وفي قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الزهري عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن منصور عن أبي الزهري عن مسروق قال كنا عند عبد الله رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى من الناس إقبالا كشيكلا الناس لما كي مشركان مرادها فقال اللهم صل عنك سبع يوسف فأخذت اجعل سبعا شابتين حصت كل شيء حتى أكلوا الجلود والميتة والجيف وينظر أحدكم إلى السماء فيرى الدخان من الجوع فأتاه أبو سفيان فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم إنك تأمر بطاعة الله وبصلة الرحم وإن قومك قد هلكوا فادعوا الله لهم. قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين إلى قوله وذن بكنا مداس خلق ذا نظر كار في خوضه لاسي لوگي بخكاري ده إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى والبطشة يوم بدر فغرقت الدخان والبطشة والجزاء الله عذاب رسل لازم شوها باب سؤال الناس الإمام مرد امام بخاري سلي في خلق دي مطالبة الإمام نبوكي دي باران سوالوك ايه قرى دقيقة جميع سوال رالك إمام سوالوك خلق دي مطالبة كي لا نقول كي وربسيشا وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابو قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن ابيه رضي الله عنه قال سمعت ابن عمر رضي الله عنه يتمثل بشيخ ابي طالب. لا وقيدا شيخ رسول الله مبارك وده ما شوالنا مبارك ديودل فمكة مكرمة كباران لكي دير زياد راحت شو الباران الدفعات الغلانوة وقياغاني ختمش سابق دباشو ومن دائما يسلم تنظم وقوف كفاية دقيقي لا بدر بدر تشوف خلق بداغين وقمر ولا أو خلق بداغين سابق سيرا نو خلق شغي والي باران نكيرا أبو طالب يرضى سكارجو أمانة لواري وشان شتا رسول الله ما شوف ندي راوت بيت الله لا ديو شعري وي أو دعاء أخرى دولا رسول الله مبارك بوخ دنو تلي جفده تاسي بارانو كجدولا مكة أو دونو قلنا دبونا دك نتاغا شعر جدن أبو طالب ويلي ولنا تاغا شعر لابن عمر عبد الله بن عمر جبكلا دباران سوال كو مزا شعر بمثلا وأبيض يستسقى الغمام بوجهه وأبيض صفة رسول الله مبارك هو أي رجل هو أبيض يا أبيض منسوب كانوا أمدح مقدر كوا أبيض سبين مخوالا دي مراتنا حسن دي تنبدا سقيكي كده أوريت أبا مبارك مخد رسول الله مبارك دا توصل دا وجهه مبارك دي كتب يدا أبو طالب كريد عبد الله بن عمر يلسو ذكر كي ممنوع على ولا ذكر كي محضور الصحابة كي وأبيض يا أبيض يستسقى الغمام تلبدا سقيكي كده باران دوريت نفمخ مبارك دد سمال اليتامى يا سمال اليتامى عصمة للأرامل مأوى دا يتيمانانو دي يتيمانانو ٹھکانا دا يتيمانان دلال دیداوی خدمت کئی اغیل ڈوڑے ورقی اغیل ورقی داغی خدمت کئی او عصمة ذو عصمة خاوند عصمت دا کندو دا پارا دا کندو خدمت کی کندی رد پوجا بازارو لکی نگردی دی ولا سودا روڑی کندی رد پوجا خشاکولو پسی نگردی دی ورطا خشاکولا روڑی کندی رد پوجا دا نکسب نکی دا کور نباتو دی مقبل عصمت کی دی دا وجنا وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى ذو سمال مأوى منام يقرأ ذو عصمة للأرامل فقال عمر بن حمزة حدثنا سالم عن أبيه عبد الله بن عمر دي وربما كان قول شاعر من آيات في أبو طالب وأنا أنظر إلى وجه النبي صلى الله عليه وسلم يستسقى تطلب سقيا بكذا نجد طلب سقيا بكذا وشيء ما بين الآيات شو وما ينزل رسول الله مبارك برا كسبين وذا منبر حتى يجي شعوب بيت هلناوا أشير كم دي وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة للأرامل
قول أبو طالب ورقصي جماعة وبه قال حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثني ابي عبد الله بن المثنى عن سمامه بن عبد الله بن انس عن انس بن مالك رضي الله عنهما ان عمر بن الخطاب رضي الله عنهما كان اذا قحط استسقى بالعباس بن عبد المطلب رضي الله عنه فقال اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا صلى الله عليه وسلم فتسقينا وانا نتوسل اليك بعم نبينا صلى الله عليه وسلم يهدينا وسيله کا شابته فاسقنا حقیقت کې په پیغمبر توسل دی ولی کچرته بدوي نو نتوسل اليك بالعباس بوي یا ابو بکر موجود افضل صحابه موجود ادما او به عم نبینا لفظ نسبت عم او پیغمبر ذکر کا په حقیقت کې په ظاهر کې بدل او په حقیقت کې پیغمبر فاسقنا فيسقون دو سو پسیشا باب تحویل الرداء مستحویل الرداء باندې خو په فکر په حکمت په انجوي کې خدا به امام مقتدیان دواړه ګرځي او قیام نو د جماهیر په امام او مامومین به دواړه او به امام واړي او که صادر نو کوټ دی واړي پشا او که نو رومال در سره دا رومال واړه اکثر ته جهاد وړو صح خبره خلاص دا شو دې طریقه شو نو پنځه د جماهیر مسوق کوي وایا امام مامون او ابو یوسف کوئی صرف امام باندې او دا امام سے یو قول دی امام ابو یوسف کوئی صرف امام باندې دا یو قول نه چاله دا کچا دا امام ابو یوسف امام ابو حنیفه او دلیل سره په مسند احمد کې د عباد روایت الجماهير دليل أغيكي وحول الناس معه وحول الناس معه أمصد أحمد وحول الناس معه ده جماهير دليل أو ده أبو يوسف قولتي أو قول ده إمام أبو حنيفة ده أغوي وحول الناس نمرات تحويل لنا ده حول الناس الى القبلة معه پیغمبر مبارک چې صادر اړو حول الناس تخلق برجات مخکړي قبلنا ذو صور بسيشا وبه قال حدثني اسحاق قال حدثنا وهب بن جرير قال اخبرنا شعبة عن محمد بن ابي بكر وعن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد رضي الله عنهما قال ان النبي صلى الله عليه وسلم هذه ګوره د دې د ابو یوسف دلیل دی وما دا مضبوط ښکاري ځکه دې کې قلبه دا ابو نو که صحابه وینو بیا به قلبو لفظ استعمال شي چې قلبه وقلبو لازما به ذکر کېده شابه وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن ابي بكر انه سمع عباد بن تميم يحدث اباه عن عمه عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم استسقى فاستقبل القبلة وقال اذا هو صلى ركعتين صحابه وصل صادر وري وخامخ ذکر کېده وصل ركعتين وتاسو ته معقول چې صرف یو قرات کې په شپږو قراتو کې یو ځل کړي دی باقي کې نه دی کړي ها كان ابن عيينة يقول هو صاحب الاذان ولكنه امر به لانها عبد الله بن زيد مازني انصار دا صاحب د اذان نه دی دا صاحب د وضو والا دی عاصم کې دی کنه نشاوه باب اذن رب عز وجل من خلقه بالقحط ان تهك فرسله چې باران مقتل د خدای وی نعمت دی ګوري د باران ضد د خدای غضب دی او دې کې حدیث مخکې تیر شو رسول الله مبارک سوال کړم جواب باب الاستسقاء في المسجد الجامع یو دال چې په جامع مسجد کې وګړه پراته بچا وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا انس بن عياس قال حدثنا شريك بن عبد الله بن ابي نمير انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه يذكر ان رجلا دخل يوم الجمعه من باب كان وجاء بينه كلام اي جبل الرياض شو رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت الاموال وقطعت السبل صاحب خلق فلا وانا بودي جاي يعني ثلاث خلقات شدوا صابينه بازيان فادعوا الله ان يغيثنا قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه فقال اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا قال تكرار دعاء شو هو مولانا تكرار دعاء دا چې یو دعاء درې ده بعد ذلك ما أنا بدري دواء كي دواء بيا مقدار له بيا يستقبل له ده بيا ده كده ولا كان ويقول رسول الله مبارك دري ده كده
ثم دعا دريد لي وكرد دائما يا لما هو بقي يا لما هو بقي يا لما دريد لما كيكون مثلا كل ستيشتا التستيق يا ودعاء داريدتك الادراري اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا ذلك يوم اللهم اسقنا بمقبل اسراك او بیا اسقنا بمقبل اسراك ودا بنشتا یو دعا درې ده خدای پاک نه له نو بیا بیا سوي وابراهيم مسلمان خدای مخ یې یا دعاء للمقتديان دلګان انا قبل يوم الدبلجه لما كده كمان قال انس رضي الله عنه قال والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعه ولا شيء ما بيننا وبين سعيد من البيت قال وطلعت ولا زائد عليه سحاب ولا قزعه خذي مكانها لو شويه كم لي فبيت وطها مثل الكرسي فلما توصل الى السماء انتشرت ثم امطرت قال والله ما راينا الشمس سبتا ثم دخل رجل ثاني يوم الجمعه خالد المراد جمعه سبت مخالده وي امرات التي افتا مراد الاسبوع في الجمعه المقبله ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل من ذلك الباب شابت فسبله قائما فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت الاقوال وانقطعت السبل وبارك وجمالنا هلاكنا الهديان اي يمسكها ما وبارك بخدها فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الاكام والجبال والظلام والاوديه ومنابت الشجر قال فانقطع ولو قنبل تبيلك شابت وخرجنا نمشي في الشمس قال شريك فسأل ضوء الشمس أبو الرجل الأول قال لا أدري باب الاستسقاء في خطبة الجمعة لا يقصر أنا بلغ قبلة مكة أو ذيك قبلة مخبني برواني وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن شريك عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان تحمد على القضاء ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت الأموال وقطعت سبل فضل الله يريدنا له دور بعد زمانك الصحابة زمانك فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا قال أنس رضي الله عنه ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة وما بيننا وبين سعي من بيت ولا دار قال فطلعت من ورائه سحابة مثل الدرس فلما توسطت انتشرت ثم أمطرت فلا والله ما رأينا الشمس سبتا ثم دخل رجل في ذلك الباب في الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فاستقبله قائما دلیل ما تولې شو چې آینده خالی پورې ورو ولې لکه آینده جمعې پرځ په باران د پاره دوه باران ختم شو کنه نو په دا ورځ بیا نور نه ښکارېده وی شي په رڼا و د نور نه ښکارېده نور په سبا د خالی پورې بیا ښکار کېدو ولې مدینه کا جوبه جوبه څه ته وایي اوستا یعنی میاس کې اسباب قاعده او غاړو د ښکارېده لیکن ما ته بل معنا جو کا سبب د اسبوع دا کې څه بده فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت الاموال وقطعت السبل فادعوا الله يمسكها عنا قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الاكام والذلاب علينا اقام منده درا بوړو جواب وبدون الاوديه قال فطلعت وهلكت في الشمس قال شريك فزعمت انس بن مالك هو الرجل الاول فقال ما ادري باب الاستسقاء على المنبر منبر پر جمعه کې استسقاء طلب د سوال کولې شي وبه قال حدثنا مصدق قال حدثنا ابو عوانة عن قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة إذ جاء رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد رحت المطر فادعوا الله ان يسقينا فدعا فمطرنا فما كنا ان نصل الى منازلنا فما زلنا نمطر الى الجمعه المقبله فقال ذلك الرجل او غيره فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يشربه عنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم حوالينا ولا علينا قل شابتي لقد رايت الصحابه يتقطعوا يمينا وشمالا يمطرون ولا يمطر اهل المدينه وهم من اكتفى بصلاه الجمعه في الاستسقاء قوم سلام تدقن وباس اجابه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة
عكرمة عن مالك عن شريك بن عبد الله عن انس رضي الله عنه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت المواشي وتقطعت السبل فدعا فمطرنا من الجمعة الى الجمعة ثم جاء فقال وتقطعت السبل وهلكت المواشي فقال اللهم على الاكرم والزراب والاودية ومنابت الشجر فانجابت عن المدينة باب الدعاء اذا تقطعت السبل وبه قال حدثنا اسماعيل بن نور رحمت خرابيږي نور نقصان کوي عن شريك بن عبد الله بن ابي عن انس بن مالك رضي الله عنه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت المواشي وتقطعت السبل فادعوا الله فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومطر من جمعة الى جمعة فجاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت البيوت وتقطعت السبل وهلكت المواشي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والآدام وبطون الأودية ومنابت الشجر فانجابت عن المدينة إنجاب الصوم ما قيل إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحب النداء أو نبي تحويل دريداني تحويل دريدا أغا وقت جبارو دي جابا قال حدثنا الحسن بن بشر قال حدثنا معاذ بن عمران عن الأوزاعي عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أن رجلا شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وجهد العيال فدعا الله يستسقي ولم يذكر أنه حول رداءه ولا استقبل قبلته باب إذا استشفعوا إلى الإمام شفاعتك يمغل سوالك نورد وطنك خودك جمعه کې پوری شو با بلکې علماء لیکي فقهاء لیکلي دي چې دا باهن نه کیږي دا پوره تبعید ده دا مجھے کوم علاقو کې وګدا نهرونه دي الته پته لګي خوشګی راشي صاحب تباشي خلق غاغانه ارصه ختم شي اے مولا دوی بار ته دي خلک او دا سې دي چې زنانه دي بوزي ماشومان دي مباسي او واړه دي په دې جدای لکسات او ساروی دی وباسي نو خط سارو کې د بچی د مین نو مین د بچو نه جدا دي دا خلک په خدای ته چیغي وي او ماشومان په خدو ته چیغي وي او ساروی بچو په ته بچي او ټول په جو شي او با دا الله ولې دا بندي نو اسینه بندي دا غوي او دا وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن شريك بن عبد الله بن ابي نمر عن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت المواشي وتقطعت السبل فارمضاها فدعا الله فمطرنا من الجمعه الى الجمعه فجاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله حديث استغفار تهدمت البيوت وتقطعت السبل وهلكت المواشي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على ظهور الجبال والاكام وبطون الاوديه ومنابت الشجر فانجابت عن المدينه انجاب الصوم باب اذا استشفع المشركون بالمسلمين عند هذا يسأل إذا مشرك كان سؤاله كي تدوار على وكا ولا يدي شيء تاريخ دقلب بيناش غير مسلمان أو يوازي مشركان كلدي ليك حيوانات يبيد بوبو بيناش مسلمان غير من فيدا ولا سيجي شابه ذي وبه قال حدثنا محمد بن كثير عن سفيان قال حدثنا منصور والأعمش عن ابي الضحى عن مسعود قال اتيت ابن مسعود رضي الله عنه فقال ان قريشا امروا عن الاسلام فدعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم حتى هلكوا فيها واكلوا الميتة والعظام فجاءه ابو سفيان فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم جئت تأمر بصلة الرحم وان قومك قد هلكوا فادعوا الله عز وجل فقرأ فرقة يوم تأتي السماء بدخان مبين الآية ثم عادوا الى كفرهم فذلك قوله تعالى يوم نبطش البطش الكبرى يوم بدر وزاد ابساط عن منصور فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسقوا الغيث فاطبقت عليه بدوي باندې باران يعني دائم شو ها فأطبقت عليه سبعا وشك الناس كثرة المطر فقال اللهم حوالينا ولا علينا فانحدرت الصحابة عن رأسه فسقوا الناس ضربا يرجع في الخلق باندې باران كده سيرا بيدن باب الدعاء اذا كثر المطر حوالينا مخبل بابو مخکې دا چې ډېر شي سوال کولی شي دلته وایي چې حوالینا ولا علینا سوال کولی شي چې په موږ یې مه کوه په نورو یې وکړې شابه وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا معتمر عن عبيد الله عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام الناس فصاحوا فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خبره یو کړې ده خو نورو مو سره ملګرتیا وکړې یو کسبات خبره وکړې نورو سره ملګري شي ها فحق المطر واحمرت الشجر وهلكت البهائم يعني كنت شو ها أن يسقينا فقال اللهم اسقنا مرتين وأيم الله مرتين ومخي ثلاثة دي سوق إذا بلا واقعة نعمت
ما ویلو کوم راوي چې کوم لفظ ضبط کړی دی هغه پر صحیح پوښتنه کوي نو چا به مرتين ضبط کړی چا 3 مرات نه ما نرى في السماء قزعة من سحاب فنشأت سحابة وأمطرت ونزل عن المنبر فصلى فلم انصر ثم لم تزل تمطر إلى الجمعة التي تليها فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تصاح إليه تهدمت البيوت وانقطعت يوم قطوع النور وسراوازون مرغري كلها يحبسها عنا فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال اللهم حوالينا ولا علينا وتكشفت المدينة تكشفت اسمان نخارجها فجعل تمطر حولها وما تمطر في المدينة قطرة فنزلت إلى المدينة وإنها لفي مسجد ذکری تاج ته وي تاج چې پسري نو کې چا پیری میاس خالی وي دارنګ میان د اسمان خالی شو مدینه ته کې چا پیری وریځ ها باب دعاء بالاستسقاء قائما بالکل دعا په استسقاء کې ها وقال لنا ابو نعيم عن زهير خرج عبد الله بن يزيد الانصاري وخرج معه البراء بن عازب وزيد بن ارقم رضي الله عنهما فاستسقى فقام لهم على رجليه فاستسقى ثم صلى ركعتين يجهر بالقراءة ولم يؤذن اختلاف دي اذا دو ركعات كينو قراءات په جهري دي کثیر دي دا به اختلاف لذي کم جوړ بشي ائمه ثلاثه صاحبين وی قراءات جهري دي ودا مختبرين ائمه ثلاثه صاحبين وی قراءات سدي جهري دي او دا مختبرين او امام صاحب پټ در حقیقت ما ورا امام صاحب وی صلات مسنونه مؤکده پکې نشته نو که جمع کې کومه خدا الله کوي مانوي چې صاحب د مواهب الدنیا لګري مواهب الدنیا شپږ کارته شوی دی یو د کیمون دی باقي کې نشته نو چې ځان لکه نو په اتفاق په جهاد نشته دا وی جهاد نشته هغه د ځان د قائل او د جهاد نه کوي نو تر پسې شه دا دلیل شو ها او بل دې کې صلات العيد سره تشبيه ورکړي چې د چا سره صلات العيد هغه کې جهاد دی یو بل اختلاف هم دی پکې شافعي او احمد سوي هغه تکبیرات په پکې ویل کدا اختر شافعي احمد سوي ویل کدا اختر تکبیرات به او د امام صاحب او د مالک صاحب راځي پکې تکبیرات نشته لکه صلات العيد دا دلیل هغه دی چې صلات العيد هم وایي چې نه تکبیرات وی نو دا یو نوی منزل لازما به ذکر شي یو روایت کې ذکر تکبیرات او چې صلات العيد سره تشبيه ورکړي په جهر د قرات تشبيه دی یو چې تر په ټول اشاو کې نه دی د خپل تاسد نه د کېرونو د دې هم لکه نو تشبيه صرف په جهر د قرات کې دا چې تشبيه په ټول صفاتو کې نه دا کوي پکې تکبیرات د قبور په یو روایت په پیدا نه کېږي کې تکبیرات راځي مرفوع روایت دی مرفوع بپسیشا ولم يؤذن ولم يقم قال ابو اسحاق وراى عبد الله بن يزيد النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابو الايمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال حدثنا عباد بن تميم ان عمه وكان من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اخبره ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج بالناس يستسقي لهم فقام فدعا الله قائما ثم توجه قبله تمخكي تحويل دريدا بوكي ها باب الجهل بالقراءة بالاستسقاء هذا التفسير بها وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه رضي الله عنه خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي فتوجه الى القبلة يدعو وحول رداءه ثم صلى ركعتين يجهر فيهما بالقراءة تكبيرات فكيف الخامخه ذكر اذا جهر ذكر كي يداو من قبلته بمن ذا وكذا ذا اغول ذكر كي باب كيف حول النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابو قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه رضي الله عنه قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يستسقي فحول الى الناس ظهره واستقبل القبلة يدعو ثم حول رداءه ثم صلى لنا ركعتين جهر فيهما بالقراءة باب صلاة الاستسقاء ركعتين وبه قال حدثني عباد بن تميم القيدي كده منذكر دنا وبه قال حدثني قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن ابي بكر عن عباد بن تميم عن ابيه رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم يستسقى وقال رداءه باب الاستسقاء في المصلى وبه قال استسقى يستسقي استسقاء يستفعل يستفعلون يستفعلون هنا دي وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن
ابي بكر سمع عباد بن تميم عن عمه رضي الله عنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي واستقبل القبلة فصلى ركعتين وضرب رداءه. قال سفيان عن ابي بكر قال جعل اليمين على الشمال باب استقبال القبلة في الاستسقاء. وبه قال حدثنا محمد قال اخبرنا عبد الوهاب قال حدثنا يحيى بن سعيد قال اخبرني ابو بكر بن محمد ان عباد بن تميم اخبره ان عبد الله بن يزيد الانصاري رضي الله عنه اخبره ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج الى المصلى يصلي وانه لما دعا او اراد ان يدعو استقبل القبلة وحول رداءه. قال ابو عبد الله بن زيد هذا مازني او ابن عاصم ذهاب ورقسيه ابن يزيد باب رفع الناس ايدي جميع دعاء في كتاب كما دلائل كبير ورقسيه. وقال ايوب بن سليمان حدثني ابو بكر بن ابي اويس عن سليمان بن بلال قال يحيى بن سعيد سمعت انس بن مالك رضي الله عنه قال اتى رجل اعرابي من اهل البر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعه فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلكت المواشي ماشيه هلك الناس فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه يدعو ورفع الناس ايديهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعون قال فما خرجنا من المسجد حتى وضرنا فما زلنا ننظر حتى كانت الجمعه الاخرى فاتى الرجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشر المسافر بشر اي ملا. وقال الويسي حدثني محمد بن جعفر عن يحيى بن سعيد وشريك قال سمعنا انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حتى رايت بياض ابنيه. باب رفع الامام يده في الاستسقاء. وقال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى وابن ابي عدي عن سعيد عن قتاده عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يرفع رفعا كاملا غير رفعا متأسف يقرد إلا في الاستسقاء فقالوا إنه يرفع حتى يرى بياض ابنيه. نور كيف رفع يكتب لنا شابا ما ما يقال إذا مطرت فقال عبارة رضي الله عنه كشيب المطر المطر دوي أصاب يسوب بيدوت بيديك ذكر وردوي بيجي وقال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله بن بخاري مالك طيب النافع نوايا غير ظاهر لنوايا والصلاة. قال أخبرنا عبيد الله عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال اللهم صيبا نافعا. تابعه القاسم بن يحيى عن عبيد الله ورآه الأوزاعي وعقيل عن نافع باب من تمطر بالمطر حتى يتحمل. هذا الذي عبارات لقدرها أسنت عبارات وشي ضبط إمام يوصل صاص كتودريكا لا عن النبي رحمة درمان لا إنه خشالة إذا ما قد رحمة بخشالة دي قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه قال أصابت الناس سنة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر يوم الجمعة قال أعرابي فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلك المال وجاء العيال فادعوا الله لنا أن يسقينا. قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه وما في السماء قطعة قال فسار صحابنا أمثال الجبال ثم لم ينزل عن منبره حتى رأيت المطر يتحاضر على لحيته. قال فمطرنا يوم ذلك ومن الغد يوم بعد الغد والذي يليه إلى الجمعة الأخرى. فقال ذلك الأعرابي أو رجل غيره فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فهدم البناء وغرق المال فادعوا الله لنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه فقال اللهم حوالينا ولا علينا. قال فما جعل يشير بيده إلى ناحية من السماء إلا تفرجت حتى صارت المدينة في مثل الجوبة حتى صار الوادي وادي قناة شهر. واديك صار الوادي وصار الوادي هو الواديك وادي قناة وادي كاريز وادي غدول القناة او داروس وادي قناة اغلى كاريز كم ليبيني جابده فلم يجد أحد من ناحية إلا حدث بالجود جود سخاتوي جود فرا صالحة ويدور يرجع في رم خلق ويدير غياغاني رغبتي وغني رغبتن باب إذا هبت الريح. قال الإمام البخاري معلوم کا اور ريح سبب کیا تبارات سبب وريت دا او د وريت سبب څه شي دي ريح هيرولي نو چې کوم وخت ريح راشي خدای الله نه سوال وکړه خدای وريت راولي
خدای باران کې مناسبت کوه. وبه قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال اخبرنا محمد بن جعفر قال اخبرني حميد انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه يقول كانت الريح شديده اذا هبت عرف ذلك في وجه النبي صلى الله عليه وسلم. ذلك ولي رابشي ادا خدای پاک صحابه عائشه دې تاسو په بات سره ولې ته اثر دې په مبارک کې راشي وې دا صفات چې عادیان ولید نو هغه وی اذا هذا څنګه دې ريح وريح ما استعجلت به ريح هذا لك وحسن اغني جباد راشي نو له خفقان او دغه کړه نه پلوکا فراشي الله تسوالك عبارات دي كده مناسبه الجواب ما بقول النبي صلى الله عليه وسلم وصلت بالصباح عائشة بس الصباح بعد دعاءك صباح أنا دي مشرق المغرب ده خبر دي أعلام دي أو كده مغربنا راشي كنا تقول خطرنا دي نو غلط يسري ده صباح ده بعد سوالك ده قربك وجدوا مهتمون راشي الله تفورا رجوعك شاباش. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يصيب بالصبا وأهلكت عاد بالدخول. خندق كده كده ها. دعوا ما قيل في الزلزال والآيات. غلط يسري غلط دا چې باران په فائدې ته ولا سوال کې ته ولا بارو دي ته ولا امام نه سوال کې امام ته وي ته سوالو کې ورته کوي ما لیکن کله دا پوری ګرځي قهرم دوری ګرځي احتیاط کوا الله نه سوال کو چې خدایا خبران راکې زلازل زلزله او آیات یو نه خبران او امت په بارانونو کې پر زلزلې راځي وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو زناد عن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم حتى يقبض العلم وتكلم الله يقبض علم فموت علماء داري وجه بين بدرتا زلزلې وړي شي او عموما زلزلې کله راځي بارانونو کې ويتقارب الزمان تظهر الفتن دا فتن عام دي مولانا صاحب تاریخ کې راشي دا وطنونه واړي دا تاسو په دې ته باندې بادونه بالکل بلډینګار راوځي او دا څنګه باندې باران هوا کې راشي بلډینګار راوځي او باندې باران دا کې راشي دا څومره وکړي او دا سيزونه یې وړل شابه دي ويكسر الحرج وهو القتل القتل حتى يكسر فيكم المال فيفيزوا فبها حدثنا سؤال کوي هر وخت چې خدای زلزلونا او د فتنونو او ساعت فتنو کې ټول بارانونو دلې او طوفان ټول ډالر وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا حسين بن حسن قال حدثنا ابن عمرو عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا قال وقالوا في نجدنا قال اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا قال وفي نجدنا قال خبر بكرتكم على الجواب هنالك الزلازل والفتن وبها ساتا ولدي خلق ټول مرده پیغمبر دشمنی کړي وشبي نو او نبی دا فتنی بارانونه قحطونه چې ابو سفیان باراني او سوالي کوم شابه وبها يدخل قرب الشيطان ویلې مې دي ها باب قول الله عز وجل وتجعلون رزقكم انكم تكذبون انا سره بارانو چې د شکر ادا کې ورپسې جهان قال ابن عباس رضي الله عنه شكر باران سبب درونه دي کنه تجعلون رزقكم باران پتا چې ترتیب کړي راځي دا باران سبب د شکرې وکړه ها وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود رضي الله عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه انه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم أسرع الناس فقال هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر فأما من قال قتلنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب وأما من قال بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. باب لا يدري متى يجيك المطر إلا إذا باران علم يولى سردي لا كده على كده مصيبين ولا شيء أما أسباب هو اللي كده وريادك ورياد ديني هم كده ورياد قبل تأكلان شباران ونشي شباب. وقال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم علم الناس سردي ولا نوارا دستورنا مغوارا خمس لا يعلمهن إلا الله. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يعلم أحد ما يكون في غد ولا يعلم أحد ما يكون في الأرحام ولا تعلم نفس ما لا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت وما تدري أحد متى يجيء المطر. أو بلا عن اختتام لا تموت